السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن راځو د خیر سره یو بزنس کارت جوړو. نو بسم الله الرحمن الرحیم. را بسو وینډو پلس آر په پریس کو پر وین ورډ باندې به کلیک وکړو، انټر بلینک ډاکومنټ باندې به کلیک وکړئ، پیج به خلاصي. اول د واره به راسو د خیر سره و انزرټ ته به راسو. په انزرټ کې به یو شیپ ډیزاین شیپ می ډیزاین کې و شیپ ته به دغه ورکو، سایز ورکو. ګوره دغه لاک اکسپټ ریټیو دا شي دا که پرول سوی و دا به جنیس ته کوي، صحیح دی. هایډ به ورکو، هایډ به څو کو، هایډ به کو 2 اور وایډ به څو کو، वाइड में 3.5 पे को ओके पे को ओके में कहीं या बरासो द खैर सर वस दा बरा जूम में कहीं और फिल शिप नो फिल से सो اوس به د خیر سره را بسو انزرټ ته. په انزرټ کې به یو شیپ را واخلو، بل شیپ به داسې کریټ کړو. بل شیپ چې مې کریټ کړي بیا به ولاړ سي ایډیټ پوینټ ته. ایډیټ پوینټ باندې به کلیک وکړې، پر دا لاندې چې څنګه کلیک وکړې داسې به یې راکش کړې. ګوره داسې به یې څه داسې کې بیا به یې دلته داسې کې صحیح سو. اوس به راسو دا به یې څه په ډیزاین ایډیټ پوینټ ته به ورسو. اوس دا زموږ ستاسې یو ډیزاین اپلای شو. اوس به راسو د خیره سره انزرټ ته به راسو. انزرټ کې به یو شیپ بل انسرټ کو، انسرټ کو د خیر سره به داسې ډیزاین ور سایز به ورغټ کو. سایز به څور برابر کو. د دې پیر شیپ باندې به څه کلر ور تیز کو، صحیح شو. ډېر تیز هم نه به برابر. اوس به راسو د خیره سره یو بل کوچنی شیپ دلته کریټ کو. دې ته به کلر ورکو और एडिट पॉइंट ته به راسې. دا لاندې سچ به څنګه کلیک وکړې، ډیلیټ د پوینټ به کې صحیح شو. د خیره سره اوس به راسې پر دې به ودرېږې، چې به داسې ډیزاین کې برابر کو اور سینډ بیک پې کو. سینډ یو وار به کلیک کوي پر سینډ بیک باندې، صحیح شو. ګوره دا زموږ ستاسې اور دا به نو آوټ لاین کوي. آوټ لاین یې موږ ستاسې نه کوي، ختم نو آوټ لاین به کوو. د دې دا به هم نو آوټ لاین کوم، د دې دا به هم نو آوټ لاین کوم. آوټ لاینونه به ور ختم کوي، صحیح. ګوره دا به یې څه داسې په سایز کې اوس هم ښه نه دی برابر. اوس برابر شو. را به سو انزرټ ته. په انزرټ کې به شیپ ته راسو. شیپ به دلته یو کوچنی ریکټینګل به وکاږو. د خیره سره دې ته به کلر ورکو और نو آوټ لاین به کو، صحیح شو. اوس به پر دې باندې کلیک وکړو، دلته به ولیکو میرویس
computer academy. دا خط وی څو ورغټ خو دا سر ته به ورسوم. بولډ به کو دلته لاندې زه غواړم چې یو لاندې خط ورسره ولیکم. د هغه دپاره به بیا انزرټ ته راسې، په انزرټ کې به ور ډاټ ته راسو، دلته به ولیکو بیسټ لرنینګ اکیډمي. होम ته به راسو، سایز به څه کوچنی کړو और कलर पे और चेंज को कलर्स में और चेंज की ज़ाइब अप्लाई को तो आउटलाइन बन क्लिक वकी बारिश कम ज़ाइ में ख्वाश भी आला था बेक शेयर दी वरा ऐसा यो कंट्रोल डी सरबा डुप्लीकेट होगा सो डुप्लीकेट बदल कराओ دا ډیلیټ کړه. دلته به ټکسټ باکس راو چې شپه راواخو ټکسټ باکس انزرټ ته به راسو، ټکسټ باکس ته به راسو، ډرا ټکسټ باکس ته به راسو. پر ډرا ټکسټ باکس چې مې څنګه کلیک وکړئ دلته به راسو یو باکس به ډرا کړو. باکس چې مې ډرا کړئ دلته به اوس خط ولیکو. صحیح شو. کانټیکټ السلام علیکم. خو واسه اجازه کانټیکټ یوز وکړو دلته اور ایاز گزار برگیر کو یا کیا گزار میوان گزار برگیر سیس -300 اور دا رقم لاندې به ولیکو. دا نو سپیس به یا ختم کړو. ګوره د څنګه کلیک وکړئ سلیکټ به کې را بسې هوم ته، په هوم کې به پر نو سپیس باندې کلیک وکړئ اور انټر به کې. صحیح دی. میوان ایاز برگیر دلته ویب د ویب ایډرس په ورکو www.mca.com او دا رقم بیا ایمیل ایډرس په ورکو Mirwais gmail.com اوس په دا مینیمایز کو دا به دغه د ویب ډیزاین ته به ورسو. د خیر سره دا به دغه خو اوس فارمیٹ سے براسو آؤٹلاइन में को नो शिपिल ब नो पिल को और नो आउटलाइन में को दगा रकम कलर ब दवर को वजह तूर था कलर में को वाइट कलर में को बोर्ड में को دا زموږ ستاسو ایډرس وګوره. ایډرس دلته مو کېښاوئ. اوس به په کنټرول ډي سره د دې یو بله کاپي وباسئ راوباسئ. دلته به کېږدئ سلیکشن آل به پر وواس ډیلیټ به کړئ اور دلته به راسو بلیک ته بلیک کلر به کو را بسو دلته به ولیکو کمپیوټر کورسز آفیس مینجمنت اور graphic
graphics और هغه رقم دا به یې څه غټ کړو graphics और दगा रकम ऑटो कैड और वेब डिज़ाइन रकम अकाउंटिंग نو د خیر سره دا به سلیکټ کړو سلیکشن هال به واخو دا به یې څه کوچني کړو دا تورې دا به داسې ډیزاین به کړو شاید په ډیزاین کې به کړو دا به مې څه کړو دا سپیسینګ یې موږ تاسې به نو سپیس کړو صحیح شو اوس به فورز یې څه غټ کړو words by Sagatko. Words by Sagatko. Words by Sagatko. رابسو د خیر سره دا کمپیوټر کورس چې موږ یې کړی دی دا څه کم کړو دا به یې څه ورشنې کړو और दगा रकम دا به یې څه بولډ کړو بولډ به یې کړو اور دا اکاونټینګ دا چې کوم لیکلي دي دا به یې څه کوچني کړو دا زموږ ستاسې د اکاونټینګ پر برابر بیان Я всех вас я. نو د خیر سره اوس راځو د خیر سره یو دغه به پر دا به یو څه هیرو سلیکشن کړو دا به سو بولټس به پر اپلای کړو ورشم پر اپلای کړه سلیکشن به کو څه به داسې کو نه دا ایرو نشان به یې څه ټچ کو نه والا دا ایرو نشان به یې څه ټچ کو wait ایرو نشان څه ټچ شلو را بس د خیر سره د دې ډیزاین به څه ورغټ شو دا نو ستاسو دغه سلو اوس به دلته یو لوګو نشان سرچ را به سو انسرټ ته په انسرټ کې به پکچر ته راسو په پکچر کې به ډي ته راسو د ډي کې کوم ځای فولډر کې چې تاسو کوم دغه ایښی وي او هغه به سلیکټ کې فار د لوګو ته به راسو دلته ما یو لوګو ایښی ده انسرټ ته به راسو انسرټ کې دا به د خیر سره څه شي سکویر यार बस पिक्चर स्क्वायर के बियावे रीसाइज की सही दी रीसाइज में कोई دلته به کښېږدو نو دا زموږ ستاسې د نن د بزنس کارډ یا د یو دغه کارډ پر برابر باندې بیان نو دا چې تاسو کولی شئ چې په مختلف قسم کې ډیزاینونه جوړ کړئ نو دا موږ تاسو سبق ولو د ویب ډیزاین کارت په باره کې نو خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي
که تاسې نوي یاست زما په چینل باندې زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ لازمي وکړئ